د نوی کول د ټولو کښاله داد چې د مینه مطلب هر وخت یو ځای اوسېدل او اصل مینه داد چې غستان لری وی چې ته د چا سره مینه کې هپی برتډي دا وني خپل ټیډی بیر او دا وني خپل ګولونه نمې دی پکار ورکه د دې زینا ته ته باغ کې سخ کار شوی چې هغه زما سره ډیر مینه کوي خو ته خو به دې خبره نه پويږي ولې چې تا چرته مینه کړی نه وګوري ټیلی فلم زما زړه ستا دی د خالی پورس د شپې 9 بجې صرف او صرف په هم پښتو ون باندې.